الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق الله العظيم زما محترم ورونو دا الله ډېر لوی فضل او احسان ده چې مونږ ته دا توفیق راکړه چې د قرآنی کریم ترجمه او تفسیر دا الله په فضل او کرم باندې شروع کو او دا الله نه دا سوال کو چې الله پاک ته دې د اختمام توفیق هم را نصیب کی. محترم ورونو د قران کریم ترجمه او تفسیر دا غینه مخکې یو څو مقدماتي خبره تاسو ته عرض کول غواړم. اولن دا چې قران کریم دا آخرینه کتاب آخری شریعت او آخری هدایت ته چې الله تبارک و تعالی د ټول انسانیت د هدایت او د رهنمایۍ لپاره را لېږل دی. قران کریم دا یو څو حقونه لري په مسلمان باندې، باید چې مسلمان دا به حقونو خیال وساتي. اول حق دا قرآن کریم دا دی چې ایمان به پې لرې، چې دا رښتونی کتاب دی او الله تبارک و تعالی زموږ د پاره دستور العمل او د زندګۍ تیرولو یو قانون را لېږلی دی. او دا ایمان به پې لرې چې قرآن کریم دا د ټولو کتابونو سردار دی، لکه څنګه چې زمون پیغمبر د ټولو پیغمبرانو سردار ده، دغه شان قران کریم دا د ټولو کتابونو سردار ده. لکه څنګه چې الله پاک زمون په پیغمبر کې د مخکینو ټولو پیغمبرانو صفات او کمالات جمع کړیو، دغه شان د مخکینو ټولو کتابونو او د صحائفو داغی کمالات او صفات الله پاک قرآن کریم کی جمع کړی دي. نو یو حق دا دی چې ایمان به پې لرې، او دویم حق د قرآن کریم هغه تلاوت کول دی. باید چې هر مسلمان د قرآن کریم سنا سه حصہ روزانه تلاوت کوي، او بیا څومره تلاوت پکار دی نو دې کې د علماو درې رائے دی. بعض علماء کرام فرمای چې پکار دا دی چې یو کس په وو ورځو کې قرآن کریم ختم کی، ځکه قرآن کریم و منزله ده، نو یو یو منزل تلاوت کول پکار دی. او دا د اکثرو صحابه کرامو عملو. او بعض علماء کرام فرمای که یو کس په سلویخ ورځو کې هم یو ځل قرآن کریم ختم کی نو ده ده قرآن کریم حق آدا که. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته دا منصوبه ده که یو سړی په ټول کال کې دو ځل هم قرآن کریم ختم کی، یو خو په رمضان المبارک کې په تراویحو کې ختم کول دي، دا غي نما سوا چې یو سړی دو ځل قرآن کریم په ټول کال کې ختم کی نو دې سړی دا قرآن کریم حق ادا کړ. او که یو سړی په ټول کال کې هم دو ځل ختم نکی نو دا سړی د الله په نس باندې مجرم دی. نو کم خلک چې هغه بالکل قرآن کریم ویلې نه ده، نو هغه خو خامخا د الله په نس باندې مجرمان دي. نو د دې وجنا زما ټولو ملګرو ته، خاص کر د دې ګروپ ملګري، هغه ته دا توصیه ده، دا مشوره ده چې اوس هم موقع ده قرآن کریم شروع کړي. که د یو سړي عمر ډیر زیات وي نو هم پروا نه کوي، بیا دې هم شروع کړي،
کچرته یاد ک نو ډیر خد او ډیر خلکو پامدغه عمر کې قران کریم یاد کړی دی. او کبل فرض یاد نشي ورته د خپل کوشش کوي نو د الله بنز باندې خو به ذمہ فارغ مجرم خو بنې. به هر حال دویم حق د قران کریم هغه د قران کریم تلاوت کول دی. دریم حق د قران کریم هغه دا دی چې د دې په ترجمه او په تفسیر باندې بزان کوي کې ځکه چې دا قران کریم الله پاک زمونږ د پاره را لېګره دی. قران کریم دې د پاره نه ده چې دې په جنازو کې په اسقاتونو کې وګرځي او نه دې د پاره ده چې قسمونه پیو کې او نه د ختمونو د پاره الله پاک را لېګره دی بلکې دا د هدایت کتاب ده او تا دې د پاره الله پاک را لېګلې چې ته پېژان کوی کې چې الله پاک زمونږ نسو مطالبه کوي قران کریم کې مونږ نسو غواړي او مونږ د سن منا کوي او په دغه قران کریم باندې الا سړی عمل کوي شي او الا په پوهېدای شي چې د ترجمه او تفسیر د قران کریم داغه احتمام کوي او پاغه باندې د ځان کوی کولو کوشش کوي. امام قرطبی رحمت الله علیه د دې آیات کریمه نه استدلال کړی قران کریم کې الله فرمایي کتاب انزلناه مبارک لیدبروا آیاته. دا قران کریم ما نازل کړی دی او مبارک کتاب دی او دې د پاره مې نازل کړی لیدبروا آیاته چې د دې آیاتونو کې سوچ او فکر وکړي شي او د قران کریم په آیاتونو کې سوچ او فکر بغیر د ترجمه او تفسیر نه نشي کېدای. نو د دې وجنه امام قرطبی رحمت الله علیه فرمای چې دې آیات نه معلومی کې چې هر مسلمان باندې د قران کریم ترجمه او تفسیر یادول دا واجب دي. نو مسلمان به کوشش کوي چې حق المقدور د خپل وس مطابق د سعی او کوشش جاری ساتي چې دا الله په کتاب باندې ززان پوي کړي. سلورم حق د قران کریم هغه عمل کول دي ځکه قران کریم الله پاک را لېګلې د عمل د پاره. نو چې ځان په پوي کې نو بیا دا غې نه پس عمل به پکې د قران کریم چې کوم حلال دی هغه به حلال ګڼي او چې کوم الله پاک حرام کړی دی هغه به حرام ګڼي. چکم اوامر دی پاغی باندې به عمل کئ او چکم نواهی دی نو داغه نه مزان ساتي. او بل حق د قران کریم دا ده چې هر مسلمان با د قران کریم د قانون درایش کولو کوشش کئ هم په خپل ځان باندې هم په خپل کور کې او هم په خپل کلی اولس کې او بلکې کوشش پدا کئ چې ټول عالم اسلام کې الله تبارک و تعالی د قران کریم قانون جاری کړي او په ټول دنیا کې الله پاک قران کریم حاکم وګرځي. او شپږم حق د قران کریم دا ده چې قران دې یاد کړ نو هغه به بل مسلمان ته رسي. کچرته الفاظ دې یاد کړی نو الفاظ به بل مسلمان ته خای او کچرته دا غي ترجمه او تفسیر دې یاد کړی نو هغه بل تخای. قرآن احادیث مبارک کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. سید الکائنات فرمائی پتاسو کی بہترین انسان هغه دے چې هغه قرآن کریم یاد کی او بل مسلمان تے او خائی. پیغمبر دانو فرمائی چې پتاسو کی بہتر لوی ڈاکٹر دے یا لوی انجینئر دے یا لوی سرمایہ دار دے بلکہ فرمائی پتاسو کی بہتر انسان هغه دے چې هغه قرآن کریم یاد کی او بل چاته او خای. نو که الفاظ دی یاد کړی نو هغه بل چاته خای او کمانا د قرآن کریم او ترجمه او تفسیر دی یاد کړی نو هغه بل مسلمان ته هغه خای او دا غي د نشر او اشاعت کوشش پکې. الله تبارک و تعالی دې مونږ ته توفیق راکې چې د قران کریم د دې ټول حقونو خیال وساتو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.